تلویزیون ډیرو قدرمن لیدونکو سلامونه ونیکي هلی پرون د ولسمشری دویم پړاو ټاکنو وروستۍ پایلې اعلان شوې او د دې پایلو په ترڅ کې ډاکټر صاحب اشرف غنی احمد زید افغانستان منتخب ولسمشر وبلل شو. له دغه پریکړې څخه د نړۍ ګڼ شمېر هیوادونو د ملګرو ملتونو په شمول باندې هرکلی وکړه او د ملي وحدت حکومت جوړېدل یې په افغانستان کې د ثبات لپاره یوازینۍ لاره وبلله. د امریکې متحده ایالاتو هم له دې حکومت څخه هرکلی کړی. د امریکې متحده ایالاتو ولسمشر ښاغلی باراک اوباما هم له ډاکټر صاحب اشرف غنی احمدزی او هم له ډاکټر صاحب عبدالله عبدالله سره ټلیفوني خبرې کړې دي. دوی ته یې د نوي حکومت مبارکي ورکړه ویلې ده او د خپلو ژمنو او د مرستو یې دوام خبره یې هم کړې ده او تاکید یې کړی ده چې د مرستې او ژمنې به د افغانستان سره دوام لري. په همدې حال کې د امریکې د بهرنیو چارو وزیر جان کیری ویلي دي چې د روانې زیږدیزې میاشتې په جریان کې بیا هم تر پای ته رسیدلو پورې باید د امریکې له متحده ایالاتو سره امنیتي تړون لاسلیک شي او امنیتي تړون هم د افغانستان لپاره او هم د امریکې متحده ایالاتو لپاره مهم او ګټور بللی ده. دا چې د امنیتي تړون ضرورت دواړو هیوادونو ته څومره ده، آیا ممکنه ده چې په دې میاشتې تر اخره پورې د دغه امنیتي تړون لاسلیک شي؟ د داسې حال کې ده چې دواړو کاندیدانو د خپل کمپاین په وخت کې ویلي وو چې دوی آماده دي چې د امریکې متحده ایالاتو سره امنیتي تړون لاسلیک کړي. پر دې او دې ته ورته نورو مسایلو باندې له درون میلمه ښاغلي کابل خان تدبیر د پوځي او سیاسي چارو شنونکي سره خبرې کوم. تدبیر صاحب ډېر ښه راغلاست، تر په خیر راغلاست. د امریکې متحده ایالاتو لپاره په افغانستان کې د امنیتي تړون لاسلیک څومره مهم ده چې جان کیری په تاکید ویلي دي چې د میاشتې په جریان کې باید ورسره لاسلیک شي؟ د لوی او بخښونکي څښتن په نامه او د سلام او درنښت په وړاندې کولو سره د تاسې تلویزیون محترمه همکارانو او لیدونکو ته ګورئ، تقریبا د یو نیم کال نه زیاته موده کېږي چې موږ له امریکا سره عملا د همدغه تړون د امضا په لانجه کې لګیا یو او تر ننه پورې نه د افغانستان خلک او نه سیاسیونو ته دا معلومات شته چې اصلا ولې امریکایان ډېر زیات ټینګار کوي په دې باندې چې له دوی سره امریکایي تړون لاسلیک شي. کرزی صاحب ولې له دې نه انکار وکړ؟ د هغه دپاره څه دلیل درلود؟ د کوم منطق بنیاد باندې؟ او یا یې څه ځینې وخت حداقل د امریکایانو نه شي دما برداشت داده په راتلونکي کې به دا خبره روښانه شي. اوس د نوي ولسمشر په راتګ سره لکه څرنګه چې هغه دا ژمنه کړې ده چې زه به د امریکا سره د امریکا له متحده ایالاتو سره امنیتي تړون امضا کړم، د دغه امنیتي تړون لاسلیک دما برداشت داده چې که چېرته یو قوي ټیم، یو ځواکمن ټیم په دغه کې د افغانستان ګټې خوندي کړي، په دغه کې د افغانستان د ګټو په باب باندې ډېر زیات فکر وشي او د هغو مسایلو چې د افغانستان د راتلونکي لپاره تر ډېره پورې ازاروونکي دي د هغو مخنیوی پکې وشي، دما برداشت داده چې دغه امنیتي تړون به د افغانستان په ګټه وي او د افغانستان بل بحران او بس یو دی اختلاف تکای چې ولسمشر حامد کرزی د امریکای متحده ایالاتو سره لره په هغه وخت کې پر رسنیو کې په دې باندې ډیره خبره کړې ده چې هغه د دوی د قواو مسؤلیت مسله ډیره مطرح ولا فکر کوي چې په دې تړون کې باید نوي تغییرات او تعدیلات راشي تر څو پر د افغانستان ملي ګټې پکې صحیح تضمین او حفظ شي او کماغه په خوانی مسوده باندې باید لاسلیک شي. ډاکټر صاحب اشرف غنی یو له هغو کسانو نه وو چې د دغه تړون په لیکنه کې په خپله شخصا حضور درلود او په هغه ټیم کې وو چې د تړون په مسوده باندې کار کاوه. زه د سپیکر کوم چې دی له هغې بیدارۍ سره انشاءالله چې لري یې دی به د دې هڅه او هاند وکړي چې نوي مسایل هم په دغه تړون کې ورشامل کړي او د افغانستان د ګټو دپاره به تر ډېره حده پورې څرنګه کولای شي د افغانستان ګټې په دې تړون کې خوندي کړي او هغه د مسؤلیت مسله چې ده تر اوسه پورې ګورئ تاسو که لږ دقیقه توجه وکړئ له دویمې نړیوالې جګړې را په دې خوا تر اوسه پورې په هر ځای کې چېرته چې امریکایان تم شوي دي د مسؤلیت مسله یې همدغسې ده. د امریکا د مسؤلیت مسله د یوې خوا نه دوی د اردو په دا تېر تاریخ پورې اړه لري، بلې خوا دوی هغه خدمات چې وړاندې کوي یا په جهان کې چې اوس د کوم سیاست دپاره دوی تیاری نیولی ده او په هغه باندې روان دي په شکل د اشکالو، زه داسې فکر کوم چې که چېرته د مخ ټیم په اتفاق سره
پرختیا هم د افغانستان رهبری د پرسلا باندې خپل منځ کې اتفاق درلود او دی په دې باندې وتوانېدل چې خپل منځ کې اتفاق سره ولري دی به وکولی شي چې یو ډېر ښه پارتنرشپ د امریکا او د افغانستان ترمنځ رامنځته کړي. د دې لپاره په تاریخ کې موږ ډېرې زیاتې شاهدې لرو. تاسو ګورئ د نن نه تقریبا 15 کاله مخکې یا اویا کاله مخکې په دوهمه نړیواله جګړه کې جرمني فکس دا د مخ په موخب کې وه. جرمني د زبر ځواکونو ترمنځ ویشل شوې وه. یوه حصه یې په شوروي اتحاد پورې اړونده وه، بله حصه یې په امریکا، فرانسې او انګلستان پورې اړونده وه. هغه حصه چې په امریکا، فرانسې او انګلستان پورې اړونده وه، هغو دوی سره امنیتي تړونونه لاسلیک کړل او دوی نه یې د خپلې بیدارۍ په بنیاد باندې هغه څه چې د دوی دپاره ضروري وو هغه یې ځینې واخیستلی شوی او ځان یې د اروپا اول اقتصاد راویست. دا د هغو بیداري وه. زه داسې فکر کوم په افغانستان کې نوی ټیم چې راځي دغه نوی ټیم به د دې توانمندي ولري که چېرته دوی یو څه ولري اتفاق او دوی د هغو اعمالو چې تر اوسه پورې د افغانستان دا تېر 14 کلن دولت پرې ګرفتار وو په هغه پسې ولاړ نه شي او هر هغه څوک چې په سیمه کې ګرفتار دي او د هغو د ګټو دپاره په افغانستان کې جنګېږي، مظاهرې راباسي، وسلوال پاسونونه کوي، په هغه پسې ولاړ نه شي او موږ یو قوي پارتنرشپ په دې سیمه کې رامنځته کړو. زه داسې فکر کوم چې د موږ پاکستان نه هم سیاست ګټو. صحیح. په د افغانستان لپاره تر ټولو مهم مسله په امنیت تړون کې دا چې افغانستان کې ثبات راشي، سوله راشي او د سولې د ټینګښت لپاره د افغانستان ملي ځواکونه په پښو باندې ودرول شي تر څو پردې د افغانستان هم له عربي تمامیت څخه دفاع وکړلی شي او هم په داخل کې د سولې د ټینګښت لپاره کار وکړي. یو د اختلافي ټکو نه چې کرزي صاحب له امریکایانو سره لر هغه د سولې مسله وله. کرزي صاحب فکر کاوه چې سوله په پاکستان او په امریکا متحده ایالاتو پورې تړلې ده تر څو پورې چې دوی ونه غواړي افغانستان ته سوله نه راځي. که بې له دې نه چې په سولې باندې بحث وشي، بې له دې نه چې د افغانستان د سولې مسله په اولویت کې قرار ولري، دا تړون ورسره لاسلیک شي، فکر کوي چې سولې په راوستو کې به بیا مؤثر واقع شي؟ دغه ګوري د امریکا متحده ایالاتو هم ډېر زیات په فشار درلود په دې نوم باندې چې په افغانستان کې د ملي یووالي حکومت جوړ شي او د افغانستان د اوسنیو دواړو ټیمونو چې په انتخاباتو کې کاندیدان وو، اوسنی ولسمشر او د هغه راتلونکي د اجرایي رئیس او یا د هغه ټیم، دوی دواړو په دې باندې په فشار درلوده چې په افغانستان کې باید د ملي یووالي حکومت جوړ شي. ملي یووالی په دې معنا نه ده چې په هغه کې تنها ډاکټر اشرف غني او ډاکټر عبدالله وجود ولري. ملي یووالی په دې معنا ده که څوک د ملي یووالي تعریف دقیق وکړي، ما مخکې هم ویلي دي چې موږ ته د ملي یووالي نه بلکې د یو ملي حکومت ضرورت ده. خو ملي یووالی که چېرته د دوی په دغه خبره چې په افغانانو باندې تحمیل شوه، په د ټیمونو باندې تحمیل شوه او دا خبره یې ومنله چې د ملي یووالي حکومت، زه داسې فکر کوم چې په دې ملي یووالي کې باید په ګروپي صلح باندې فکر ونه شي، بلکې لکه څرنګه چې د ډاکټر نجیب الله په وخت کې د سولې اعلان شوی وو او د په اصطلاح باندې د سولې دپاره کوم پروګرام مخکې شوی وو هغه ډېر علمي او منطقي وو. زه داسې فکر کوم چې تر څو پورې چې د ټولو افغانانو تر منځ سوله ونه شي، ټولې ښکېلې غاړې چې د هغو سره سوله ونه شي، هغه په واک کې شامل نه شي، هغه افغانستان ته رانه شي، هغه په دوامدار شکل د باندې ناست وي او موږ نسو کولی شي یو آرام او اسوده حکومت ولرو او یا دا خلک اسوده ژوند ولري. دا د افغانستان نه بلکې دغه د ملي وحدت حکومت چې اوس اعلان شوی دا که په دې کې ټولې ښکېلې غاړې سره راټولې شي او آی تاسې پخوانۍ خبرې اتحاد او اتفاق سره وکړي، بیا موږ سولې ته رسېدلی شو. امریکا سره تړاو نه لري دا مسله. د ما برداشت دا ده چې له امریکې سره موږ باید د یو طرف په حیث باندې پارتنر واوسو، نه د یو مادون په حیث د دوی اوامر او د دوی حکمونه موږ عملي کړو. موږ د یو طرف په حیث موږ د یوې خاورې د یوې جغرافیا مالکین یو، د هغې اوسیدونکي یو، د دې خلک د دې حق لري چې په جهان کې له هر چا سره چې وغواړي پارتنرشپ ورسره ولري. هغه پارتنرشپ د دغو خلکو په درایت، د دوی په منطق او د دوی په اصطلاح باندې په غوښتنو پورې چې دوی څومره وفادار او صادق دي خپلو خلکو ته، دغه څوک چې انتخاب شوي دي، دا څوک چې راځي د رئیس جمهور په حیث باندې، دا څوک چې راځي د صدر اعظم په حیث باندې، یا څوک چې کابینې ته راځي، په دغو خلکو پورې دا خبره اړونده ده. تر اوسه پورې به د تېر 14 کاله کې د مخ ټیم ونه سوی کولی چې د افغانستان د خلکو غوښتنې په شکل د اشکالو باندې تمثیل کړي په نړیوالو مناسباتو کې. دوی ونه سوی کولی چې هغه پارتنرشپ چې د موږ دپاره یو ډېر ښه چانس و چې موږ هم سیمه تر خپل فشار لاندې نیولی سوی، هم په سیمه باندې خپل غوښتنې عملي کولی سوی، او هم په سیمه کې
مغ دی همزیستی مثالی با تعمیز پنون باندی و داشت پزاره منسته که ولی سوی سی لحر چه اصرم دی راکلی ولکی بنیاب باندی برخورد کرای وی آغم و نسوی که ولی اوس دغه درایت چې په دا اوسني ټیم کې موجود ده او تر ډیره حده پورې دي ما برداشت دا ده چې یو طرف دې دغه چې هغه د رئیس جمهور ډله ده دا ژمن خلک دي خدمت ته زموږ خوشبیني دا ده چې ډاکټر صاحب عبدالله هغه کوم پروګرام چې د درلود ټاکنو په جریان کې د ما برداشت دا ده چې دی انشاءالله وغه به ورکړي دغه ټیم ته همکار به ورسره اوسي او دوی به د افغانانو دپاره د په یوه ټوله صلح باندې صحیح. خو په عین زمان کې تدبیر صاحب یوې مسله هم د یادونې وړ ده او نه باید هېره شي، هغه دا چې مخکینی د سولې پروګرام چې تاسو ورته اشاره وکړله هغه هم په یو ډول نه په یو ډول د سیمه ییزو استخباراتي کړیو له خوا نه ثبوته شو او دغه سیمه ییز استخباراتي کړی دي چې بیا په نهایت کې له سترو قدرتونو سره اړیکې لري. که دغه سیمه ییز استخباراتي کړی په خپل ماهیت باندې چې اوس وجود لري او د خپل دغه روابطو سره چې تر ډېره بریده پورې د سی آی ای سره لري په دغه ماهیت باندې پاتې شي او سی آی ای جمع ایسا یو نور سیمه ییز کړی ونه غواړي افغانستان د سولې راشي، که افغانان څو هم په خپلو منځو کې سره کښېني فکر کوي چې نتیجه ورکوي؟ ځکه دوبخۍ د سولې یو عمده بود چې دغه خارجي بود ده. د ما برداشت دا ده، بلکې حقیقت د خبرې هم دا ده چې د افغانستان کې په هغه وخت کې چې د سولې یا د ملل متحد پنځه برخه ییز پلان باندې کودتا وشوه په دې کې تنها سیمه نه وه ښکېل، بلکې سیمه یوه وسیله وه د ښکېلتیا دپاره. په هغه کې هغه زبرځواکونه چې تر هغه مخکې په افغانستان کې عملاً حضور درلود هغه پکې ښکېل وو. په دې کې ملګرو ملتونو هغه رول چې دوی غوښته چې بازي کې هغه یې بازي نه کړای سوی. د سیمې استخبارات یا د سیمې هیوادونه تنها یوه وسیله وه، لوی ځواکونو په افغانستان کې ونه غوښتل چې هغه د سولې پروګرام عملي شي او افغانان دې یو ارام او هوسا ژوند. اوس دا تضمین چیرې وجود لري که چیرې امریکا هغه یو لوی ځواک خو په یو ډول باندې له پښو لوېدلی ده او ډېره مداخله ممکن ونه شي کړلی، دغه ستر ځواک چې عملاً په افغانستان کې وجود لري دا تضمین چیرته وجود لري چې دی به سولې ته ژمن پاتې شي؟ ګورئ، تړونونه چې امضا کېږي موږ له امریکا سره ستراتیژیک تړون امضا کړی ده. د هغه ستراتیژیک تړون په بنیاد باندې امریکا مکلفیتونه لري که په افغانستان کې داسې ټیم رامنځته شي چې هغه دا راکړه ورکړه هغه دا پارتنرشپ علمي او منطقي د افغانستان خلکو ته وړاندې کړي او له هغو سره منطقي بحث پرې وکولی شي. نو زه داسې فکر کوم چې موږ به هم سولې ته لاسرسی ولرو او په افغانستان کې به د سولې شاهدان واوسو، او که چېرته دوی د خپلو شخصي ګټو په خاطر باندې بیا هم د افغانستان په ګټو باندې پښې کېښوي لکه دا تېر دیارلس کاله او د هغو دپاره په اصلاح باندې ژمن پاتې نه سو، نو زه داسې فکر کوم چې موږ به یوې بلې غمیزې ته ولاړ سو. ولې د زبرځواک کومه خبره چې ده تاسو ګورئ، امریکا عملاً په دې سیمه کې حضور لري او د امریکا دپاره د افغانستان د اوسنۍ جغرافیایي جوړښت ډېر زیات اهمیت ورته. دا اوسنۍ شرایط که تاسو د نړۍ وګورئ، په جهان کې وګورئ، نوي مخالفتونه راپنځېږي په دې سیمه کې امریکا سره، د پاکستان د امریکا دپاره او ایران د امریکا دپاره. یو له ډېرو زیاتو خطرناک ترینو هیوادو دي په استخباراتي تبصیرو او څېړنو کې. پاکستان د امریکا دپاره تر ټولو خطرناک هیواد دی. که چېرته موږ دلته یو منطقي رهبري درلودلی، که چېرته موږ داسې رهبري درلودلی چې هغه د افغانستان په غم باندې غمجن وی، که چېرته موږ داسې رهبري درلودلی چې هغه د افغانستان باندې زړه خوږی درلودلی او د شخصي ګټو نه ملي ګټو ته ترجیح ورکولی، موږ به په افغانستان کې نن د داسې پارتنرشپ هغه څه چې له پاکستان سره کېږي تاسې یقین ومنئ چې دا به نن له افغانستان سره کېده او افغانستان به نن په یوه بله فضا کې ژوند کاوه. ولې د موږ افغانانو په عوض د دې باندې چې دوی د افغانستان ګټو ته توجه وکړي، دوی تر ډېره حده پورې شخصي ګټو ته، تنظیمي ګټو ته، ګروپي ګټو ته، په دې خاطر باندې د سیمې هغه ښکار هېوادونه تاسې که وګورئ پسلرزي د دغه موقت حکومت د کرزي نه راشروع او د هغه پسلرزي په دا دوو دورو کې تاسې که وګورئ دلته موږ یو شی چې کړي دي هغه دا دي چې موږ په دوامدار شکل سره دا ټول ګروپونه چې دا په نظام کې ښکېل او دننه یې پکې پاتې وو دا ټول د سیمه ییزو ګټو او یا د نورو هیوادونو ژمن پاتې سو او د هغو دپاره یې کار تر ډېره پورې، یعنې ستونزه تاسو داخلي ګڼئ. خو بله مسله چې تروریزم او افراطیت په یو ډول باندې د سړې جګړې نه راوروسته بیا د امریکي متحده ایالاتو
وسیله ګرځېدلې ده د اهدافو یې لاسته راوړلو لپاره. په سیمه کې امریکایي اهداف چې کوم وجود لري، یو تحلیل دا وجود لري چې تر څو پورې چې جګړه نه وي په افغانستان کې او دغه جګړې لمنه ونه غځول شي، بل ډول امریکا خپلو سیمه ییزو هدفونو ته نشي رسېدلی. له بلې خوانه د پاکستان مسله تاسې یاده کړله، عملا د کال 5 میلیارد ډالر نه زیات له همدغه سیایې سره له ایسای سره سیایې کومک کوي. کچری دلته په د دې دښمن یو د په ضد یو ولی قوی کوي، ولی نور پړځي د پاکستان تر اوسه پوری یو شی ته تاسو توجه کوي او په غیر کې نه لري چې لو به تر اوسه د غرب ول کې نه دوتل په سیمه کې غرب لا کامل د ځواکمن د پلو بکی او لو به د دې خوخه باندې کی هغه څه چې د پاکستان په کومکونو پورې اړه لري د نسی کولای د دومره ظرفیتونو په درلودلو سره، د دومره امکاناتو په درلودلو سره، د دومره یو ګوري پاکستان یو سلو اتیا میلیونه نفوس لري. د دې یو سلو اتیا میلیونه نفوس او د هغه جوړښت که تاسو نن وګورئ، چین اصلا پاکستان بد کړی ده او پاکستان دا دوه مخې لوبه له چین سره کوي. تاسو ته معلومه ده چې څو وخت مخکې پاکستان د ګوادر بندرګاه د چین دپاره د جوړولو په کار باندې پیل وکړ چې وروستی د غربیانو له مستقیمه مداخلې وروسته هغه کار د چینایانو له لاسه ووت او ودرېد. که چېرته چین په دغه خوا راخلاصېږي، د غرب د مفاداتو دپاره د هرمز تر تنګي او د عربو پورې دا سیمه له دوی نه نارامېږي او هغه د دوی تر کنټرول راځي مستقیمه. که پاکستان دا پارتنرشپ لکه دا اوس چې په کوم شکل باندې لوبه کوي، د دې غرب به غرب په هر شکل سره شي، د دې لپاره به دوی یو منطقي لار سنجوي او مخه به نیسي. یعنی په یو ډول باندې باج ورکوي پاکستان ته تر ډېره حده پورې. تر اوسه پورې دا کوم موضوعګري چې د پاکستان د سیاسوینو ده، خصوصا پاکستان کې تاسو ته معلومه ده پاکستان کې تر اوسه پورې هیڅ داسې نظام نه دی راغلی چې په هغه کې د اردو ځواکمنتیا کمزورې شوې وي. په ټولو نظامو کې دا اوس هم د پاکستان اکثریت لویې پیسې د اردو کوي. اوس یعنی پاکستان ته په یو ډول باندې باج اخلي له دغه حالت نه چې رایجاد شوی باج اخلي. په هر حال باندې دوه دقیقې وروستی وخت لرو. د امریکای سیمه ییزو اهدافو ته کوم په سوال چې مخکې مطرح کړه لومړی جزء ورته توجه ونه شوله، هغه د سیمه ییزو اهدافو لپاره چې کوم امریکا د جنگ نه استفاده کوي، د افراطیت او تروریزم نه استفاده کوي، څومره ممکن ده چې د امنیتي تړون په وجود کې د چې موږ ورسره لاس لیکو افغانستان ته سوله راشي؟ ګوري د مطلق حکم کول چې د افراطیت ټول امریکا جوړوي او امریکا دغه شاته ولاړه ده، تر ډېره حده پورې د ما په نظر باندې دی یو وخت کې د دغه نه د یوې وسیلې په حیث باندې استفاده کوله، د پخواني شوروي اتحاد په ضد باندې د هغو سره یې جنګول، دا خلک یې راټولول. دوی داسې فکر نه کاوه چې شوروي اتحاد به دومره کم مقاومت وکړي. د وروستي انتشارات دا ښیي چې دوی لاس په کې هیلري کلنټن چې د بهرنیو چارو وزیر یې وله پخپله یې ویلي دي چې دغه افراطي ډلې منګه ایجاد کړي. د مارس دا ده چې دا ډلې ټولې د دوی په لاس د شوروي اتحاد سره د مقاومت په خاطر باندې ایجاد شوې دي. د هغه په مقابل کې د جنګېدو د افغانستان د هغه وخت د نظام په مقابل کې نه تنها هیلری کلنټن بلکې د سیایي ټول اسناد تاسو وګورئ، د په هغه وخت کې د جیمي کارتر د ادارې د ملي امنیت مشاور هغه کتاب لیکلی ده، هغلته ډېر په واضحو الفاظو ویل کېږي چې څرنګه موږ پېښور ته ولاړو، څرنګه مجاهدین جوړ کړل، په څه شکل مو هغه په باندې بحث نه کوو. اوس د سیمه ییزو اهدافو لپاره چې کوم د افراطیت نه استفاده کېږي، څنګه ممکن چې افغانستان ته سوله راشي د امنیت تړون په امضا سره؟ ګورئ دلته په یو زمان دغسې راغی چې دغه افراطیت د امریکایانو د ولکې ووت، هغه دومره وپړسېده، دومره چاق شو چې بلاخره یې په دوی باندې مخ روانه او په دې کې شک نشته. تاسو ګورئ نن دلته امریکایان وزل کېږي، انګلیسان وزل کېږي او د اروپا نور خلک. خو مخکې تاسو اشاره وکړله چې لوبه د امریکې په لاس کې تر اوسه پورې د ما ارزو واورئ، تر اوسه پورې دلته افراطیت هغه دوه مخې لوبه چې پاکستان یې کوي یا د پاکستان متحدین کوي په داسې سیمه کې، دلته ډلې په داسې شکل باندې ایجاد شوې چې هم سیمه ییزې ډلې ایجاد شوې او هم د دوی تر ولکې لاندې ډلې. اوس هم دا دواړه ډلې وجود لري په ډېر تعصب سره د افغانستان په جنګ کې په شکل د اشکالو دا دواړه ډلې ښکېل دي. په دې کې شک نشته امریکا سیمه ییز اهداف لري په استخباراتي لحاظ باندې، دوی غواړي چې په داسې سیمه کې حضور ولري، دوی غواړي چې مشخصې په اهدافو باندې نه غږېږو. ممکن ده چې سیمه ییز اهدافو په شتون کې چې د امریکا متحده ایالات لري دغه تړون د مؤثر واقعي شي د سویل لپاره افغانستان تنها کولای شي له افغانستان سره په یو قوي پارتنرشپ درلودلو سره دوی کولای شي چې خپلو سیمه ییزو اهدافو ته ورسیږي، افغانستان هم د دې وسیله ونه ګرځي چې
لکه دا تیر درس کاله افغانان افغانستان خپل ملي ګټه پکې تضمین کړی او افغانان ما درته تر ټولو دي یو قوي ټیم راتګ چې په هغه وکولی شي تر ډیره بریده پورې په خپلو ګټو باندې فکر وکړي د یو پارټنر سره موږ له یو چا سره دادو ګرفت کوو راکړه ورکړه کوم سره کوو هغلته موږ خپلې ګټې موږ څومره ګټه لرو دې نه او مقابل طرف ته که چېرته ته مقابل طرف ته څه قایل نه شې نو د تا پارټنرشپ شکېږي او که ته خپلې ګټې په نظر کې ونه نیسې بیا نو د کرزي صاحب حکومت ځینې جوړېږي شخصي ګټې به کوي خپل بانک کې دي که چېرې په دوبۍ کې پیسې جمع کولې که دې په سویس کې جمع کولې او دا ملت به خاوره ته ستاسي ډېره مننه تدبیر صاحب کوردي ودان چې بحث کې واسئ راسره ګران دوستانو له تاسو نه هم یوه نړۍ مننه چې تر دې دمه له موږ سره واست دا بحث مو همدلته پای ته ورسېده تر بیا مو له عمل شو